أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم dear student welcome to the Hashir Academy. په نننی لیکچر کې مونږه د سیکنډ ایئر د بایولوژي د چپټر نمبر 1 ریسپایریشن یو ټاپک شروع کوو. دا غي نوم دی هیومن ریسپایریټری سیستم. صحیح شو. مونږ ویلو د دې مخکې د ریسپایریشن مونږ انټروډکشن کړو او دا غي مونږ مختلف ټایپس ویلو چې ریسپایریشن په اثر کې مونږ وایو ستا او ایکسټرنل ریسپایریشن ستا ولې کې انټرنل او بیا د ایکسټرنل کم ټایپس او د انټرنل کم ټایپس او بیا په کې مونږ د ریسپایریټری سرفیس انټروډکشن پراپرټیز په اړه خبره کړې و او په دې لیکچر کې اوس مونږ د هیومن ریسپایریټری سیستم خبره کوو. صحیح شو. ګوره په اصل کې دا سیستم ریسپانسیبل دی سره لپاره د ګیشیس ایکسچینج لپاره. صحیح شو. نو زیاتره لکه مونږ به دلته خبره کوو د څه باره کې د بریثینګ په باره کې. څنګه مونږ ویل په بریثینګ او ریسپایریشن کې سره ډیفرنس دی. صحیح شو. نو خاص کر دا سیستم ریسپانسیبل دی سره لپاره د ګیشیس ایکسچینج لپاره. نو په دې کې به مونږ خبره کوو چې کم هیومن ریسپایریټری سیستم په دې کې کم پارټس دي هغه انوالو دي او د هر یو پارټس په ریسپایریشن کې بیا کار سره مطلب په بریثینګ کې دي کم فنکشنز دي هغه دي د دې په اړه خبر کوو. صحیح شو. نو خو خبره ساتي چې په هیومن ریسپایریټری سیستم کې زموږ سره دا پارټس دي دا انوالو. صحیح شو. اولنی چې کم پارټ هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي نوز ان نیزل کیویټي. هغه ته ویل کېږي مثال په تور باندې کوم د ډایګرام ته وګورو کنه دلته کې د زوم سره د نوز پارت او دلته کې بیا یو کیویټي دا دغه ته موږ سوایو دغه ته ویل کېږي نیزل کیویټي. صحیح شو. په نیزل کیویټي پسې دلته کې بیا یو نیرو پارت شروع کېږي چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي فیرنګس. او فیرنګس دا کوم ځای نه شروع شوی دی د نیزل کیویټي نه شروع شوی دی کوم ځای ته راغلی د دې لیرنګس پورې راغلی. نو چې کوم پارت دی ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي فیرنګس. صحیح شو. بیا دا چې کوم ریجن نه دی ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي لیرنګس. او د لیرنګس نه بیا دلته کې یو ټیوب لیک سټرکچر شروع شوی دی کارټلیجنس او دغه ټیوب لیک سټرکچر ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي ټریکیا. بیا ټریکیا دلته کې دوه پارټس ته دوه برانچز سره ډیوایډ شوي ده د موږ سوایو دې ته ویل کېږي برانکای. برانکا سینګولر دی او برانکای سره دا پلورل دی. بیا دا برانکای چې کوم دی نو دا پردر ډیوایډ شوي دی د څه جوړ کړی دی د برانکیول جوړ کړی دی او برانکیول په څه باندې ختم شوي دی په سیک لیک سټرکچر باندې ختم شوي دی. دغه سیک لیک سټرکچر ته موږ سوایو دې ته ویل کېږي الویولای. دې ته ویل کېږي الویولس دا سینګولر دی الویولای دا سره د سره پلورل دی. صحیح شو. اوس په دې کې مونږ د هر یو پارټ سره وایو د دې مونږ د فنکشنز په اړه خبره کوو چې په ریسپایریشن کې د دې فنکشن سره. صحیح شو. نو اول خبره د څه کوو د نوز کوو او بیا د نیزل کیویټي کوو. صحیح شو. په ریسپایریټری سیستم کې کوم چې ویزیبل پارټ دی هغه زموږ سره سره هغه نوز دی. دا اونلی د ریسپایریټری سیستم داسې پارټ دی چې دا سره د ویزیبل دی مطلب موږ ته په نظر باندې راځي. صحیح شو. کوم د نوز ته وګورو کنه د نوز دا کم ایکسټرنل فیچر چې کوم دي کنه دا په سمر ډیپند کوي دا ډیپند کوي په بون باندې او هغه کم بون دی اتمایډ بون دی او د دې نه علاوه کوم چې فیبرو فیټیک ټیشوز دي په هغه باندې ډیپند کوي. نو کوم کمپوزیشن ته وګورو دا کم نوز چې دا د سره جوړ دی دا جوړ دی د بونز نه د کارټلیج نه او فیبرو فیټی ټیشوز نه دا جوړ دی. صحیح شو. که مونږ د دې سټرکچر ته نور وګورو کنه نو په دې کې مونږ په دې کې دوه اوپننګ دي په کوم باندې چې ایر مونږ څه کوو هغه مونږ انهیل کوو. نو دغه اوپننګ ته یا دغه سورو ته دغه پورس مونږ سوایو دغه ته ویل کېږي نوسترلز. دغه ته څه ویل کېږي نوسترلز ته ویل کېږي. صحیح شو. بیا د نوسترلز د اوپن کېږي ټیوب لیک سټرکچر ته او دغه ټیوب لیک سټرکچر ته مونږ سوایو دغه ته ویل کېږي ویسټیبیولز. دغه ته ویل کېږي او ویسټیبیولز بیا څه ته اوپن کېږي یو کیویټي ته اوپن کېږي چې هغه ته مونږ سوایو هغه ته ویل کېږي نیزل کیویټي. صحیح شو. نو نوز په نوز کې دوه اوپننګ دی هغه ته مونږ نوسترلز وایو. نوسترل بیا اوپن کېږي ستر ټیوب لیک سټرکچر ته او دغه ته مونږ سوایو ویسټیبیولز دغه ته ویل کېږي او بیا دا ویسټیبیول اوپن کېږي کوم ځای ته یو کیویټي ته چې هغه ته موږ سوایو نیزل کیویټي. او خبره ساتي دا ویسټیبیول دی بل نه سیپریټ شي په سبانه په یو وال باندې چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي سیپټم. څه ته ویل کېږي سیپټم هغه ته ویل کېږي. صحیح شو. نو نوز موږ خبره وکړه او د نیزل کیویټي. اوس خبره دا کوو چې د نوزو او د نیزل کیویټي په ریسپایریشن کې کار سره مطلب په بریثینګ کې د فنکشن سره. صحیح شو. نو خبره یا ساتي اول خو نوز دې چل کېږي نه چې هغه فلټریشن اف انهیلډ ایر کوي فرام ډسټ اینڈ مایکروبز. کومه د نوز ته ورغنه په دې کې دا کوم ویسټیبیول چې کوم دي کنه په دې کې هیرز دي سمال سیلیا هیرز دي په دې کې. صحیح شو. دا هیرز د دې لاجیک دا دی کنه چې کوم ایر موږ څه کوو موږ انهیل کوو نو په دې کې ظاهره خبر ده په دې کې بل ډسټ پارټیکلز هم یو په دې کې به مایکروبز هم کنه. نو دا هیرز څه کوي دا ډسټ پارټیکل او دا مایکروب څه کوي دا فلټر کوي. دا څه کوي دا فلټر کوي چې دا د دې ایر سره دنه نیزل کیویټي او کوم چې نور پارټس دي هغه ته دنه انټر کیږي. نو دا څه چل کوي دا د ایر فلټریشن کوي. دا د
د ایر فلټریشن کوي ځکه که فرض کړه دا مایکروبس او یا د ډست پارټیکل زموږ باډي انټر کیږي نو دا غي سره به راځي بیا دا غي سره به راځي ډیزیز نو د نوز اولنې کار دا نه کنه چې دا څه کوي په دې کې هیرز او د هیرز کار دا چې دا څه کوي د فلټریشن اف ایر کې د سنا د ډست پارټیکلز نه او د سنا د مایکروب نه صحیح نو یو فنکشن فول دی دا بل د دې څه چل کوي کنه موئسچرایز د انهیل ایرو لکه کم ایر چې موږ د نکو نو دا خو ډرای مطلب پدې کې دا کم چې واټر کانټنټ دا پدې کې سیدا پدې کې لګي نو کم ایر چې موږ انهیل کو دا نوز ته او د نوز نه بیا د نیزل کیویټي ته ځي کنه نو دا د دې ایر سره سره اډ کوي د دې سره واټر مالیکول او یا د دې سره واټر اډ کوي د دې واټر سره دا ایر څه شي دا موئسچرایز شي دا څه شي موئسچرایز شي مطلب د دې سره واټر کانټنټ څه شي دا میلاو شي او موږ ویلو چې کلام ګیس شو دا ډیزالو شو نو د دې ډیفیوژن بیا پاسانه باندې کیږي شو نو دا د ایر سره سره کوي واټر کانټنټس ته دې سره اډ کوي بل دریم ټریپ د ډست پارټیکلز اینڈ مایکروبز که فرض کا مایکروبز هغه د فلټریشن نه بچ شو او هغه چاته لاړل هغه نیزل کیویټي ته لاړل نو په نیزل کیویټي کې زموږ سره سم موجود دی په دې کې موجود دی میوکس ممبرین او میوکس ممبرین څه سیکریټ کوي هغه میوکس سیکریټ کوي او د میوکس کار دا دی کنه چې دا څه کوي د ډست پارټیکل او پیتوجن څخه د ټریپ کوي په ځان پوری انخالي نو چې د په ځان پوری ونخلي نو هغه د ایر سره بیا د نه باډي ته نه انټر کیږي نو دا څه کوي د ډست پارټیکل او کم چې زموږ سره مایکروبز دی دا څه کوي د ټریپ کوي انخالي ټیک شو بل د دې څه چل کوي کنه چې وام د ایرو دا کم ایر چې موږ انهیل کړه کنه دا نوز ته لاړه د نوز نه دا فلټر شو بیا دا لاړه نیزل کیویټي دا نو په نیزل کیویټي کې دا څه کېږي دا ګرمېږي دا څنګه ګرمېږي موږ وی چې په دې نیزل کیویټي کې سره په دې کې میوکس ممبرین دی نو دغه د بلډ کیپیلریزم راغلی دی او بلډ کیپیلریز پکې بلډ څخه فلو کوي نو د دې بلډ سره دا کم ایر چې موږ څخه د موږ انهیل راو دا چته لاړه دا نیزل کیویټي دا لاړه په نیزل کیویټي کال دی دا غي چې کم مطلب ممبرین دی نو لکه بلډ کیپیلریز دی هغه موجود دی نو دا ایر څه شي د دې بلډ کیپیلریز او یا د بلډ له لاسه د څه شي دا ګرم شي د څه شي دا ګرم شي او څونه دا ګرم شي تقریبا د 30 ډیګري سي پورې د څه شي دا ګرم شي نو دا د څه د دې کارونه شو اول دا چې د فلټریشن اف ایر کوي ایر څخه د فلټر کوي د چاره د ډست پارټیکل نو د مایکروب نه بل دا کار کوي چې د ډرای ایر د څخه د موئسچر کوي مطلب د دې سره واټر کانټنټ څخه ایر کوي چې د پاسانه باندې څه شي بیا د پاسانه باندې د ډیفیوژن کیږي څه بل د دې څه چل کوي چې بری کې میوکس ممبرین نه پدې نیزل کیویټي کې نو دا د ډست پارټیکل او مایکروب څخه د ټریپ کوي ټیک شو او بل د دې څه چل کوي چې د ایر څخه د ګرمۍ د وام کوي د سره پر کپرس کده یخ هوا د باډي ته انټر کیږي نو دا مسا ور کوي دا نقصان ور کوي شو نو دا سلور فنکشن مونږ د چا د نوز او د نیزل کیویټي څه شو بیا دویم چې کوم پارت په دې پسې شروع کیږي هغه ته موږ سوایو هغه ته ولیکي کیږي فیرنګس سو ته ولیکي کیږي فیرنګس اوس فیرنګ چې کوم دی کنه د جنکشن کار کوي د چا په منځ کې کوم چې زموږ ډایجسټیو سیستم دی او کوم چې زموږ ریسپیریټری سیستم دی یا زموږ چې کوم نوز دی او زموږ چې کوم ماوث دی دا سکه د جین کې دی بل سره مطلب د یو چوا کار کوي دا صحیح شو اوس وکه موږ دلته کې وګورو کنه د دې کار سره په ریسپیریټری سیستم کې نو په ریسپیریټری سیستم کې د دې څه چل کوي کنه چې د کنډکټ کوي د ایرو فرام نیزل کیویټي ټو لیرنګس د ایرو د نیزل کیویټي نه چلته وړي دا لیرنګس وړي ځکه مثال په تور باندې زموږ سره نیزل کیویټي دا د دې ځګینه د ایر چرته راځي دا راځي د لیرنګس نو د لیرنګس نه د ایرو چر څوک راوړي د لیرنګس د نیزل کیویټي نه د فیرنګس راوړي دا فیرنګس راوړي څه شو نو یو خدای دې څه چل کوي چې د نیزل کیویټي نه د ایر چرته راوړي د لیرنګس راوړي یو کار د دې دا دی او بل دې څه چل کوي کنه چې act as a junction between mouth and nose او یا digestive system and respiratory system دلته کې په دې ځبانه زوم چې کوم digestive system دی او کوم respiratory system دی هغه څه کې دی بل سره هغه جین کې دی بل سره صحیح شو دا زوم سره د فیرنګس دی بیا په دې پسې دریم پارت شروع کیږي چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي لیرنګس صحیح شو نو دا زوم سره لیرنګس دی او که پرس کوم د ډایګرام ته وګورو دا موږ زوم کو نو دا لیرنګس دا یو پورشن چې کوم دی کنه دا یو دې ته موږ سوایو دې ته ولې کېږي لیرنګس دې ته څه ولې کېږي لیرنګس ته ولې کېږي صحیح شو د دې کار سره یو خو د دې دا کار دی کنه چې دا د ایر کنډکشن کوي دا سیټل کوي د ایر کنډکشن کوي د سنا د فیرنګس نه ټریکیا دا د فیرنګس نه د زموږ سره فیرنګس ته د فیرنګس نه د ایر چته راځي د ټریکیا دا سب مر سره د دې لیرنګس په مر سره دا راځي یو کار د دې دا شو او بل دې څه چل دی کنه چې دلته کې څه موجود دي دلته کې دوا لیګمنټس موجود دي په دې لیرنګس کې زموږ سره څه موجود دي دوا کارټل لیګمنټس دلته کې موجود دي او د دې لیګمنټس کار سره
دې ته موږ وایو ووکل کارډز او چې کله د دې ووکل کارډ څه کېږي د دې وایبریشن کېږي نو دا اواز پیدا کوي دا ساوند پروډوس کوي ځکه تاسو به په فزیکس کې ویلي چې کله یو باډي څه کېږي هغه وایبریشن کوي نو د هغې نه څه پروډوس کېږي د هغې نه ساوند پروډوس کېږي صحیح شو نو د دې لینکس دا دوه کارونه دي یو خو دی د ایر کنډکشن کوي د فیرنکس نه چېرته ट्रेकिया था और बल दे से चल के कने چې باندې کې اوکل کارډز دي یا لیګمنټس دي چې هغه سره پروډوس کوي د وایبریشن سره چې کله دا دنه طرف ایر راځي ناغي سره دا سکه وایبریشن کوي دا وایبریشن نه څه پیدا کیږي आवाज پیدا کیږي صحیح شو نو د سکه اوکل کارډ دي مطلب د ساوند پروډوس کوي نو ځکه په دې وجه دي ته سوال کیږي د ته ساوند باکس هم ویل کیږي د ته بل نو سوال کیږي د ته ساوند باکس هم ویل کیږي دا خبره ځان سره یاد ساتئ د سوال کیږي ساوند باکس هم دي ته ویل کیږي ځکه دا आवाज پیدا کوي صحیح شو نو دوه کارونه دي یو ایر کنډکشن کوي د فیرنکس نه ټریکیا ته او بل د سکه د اواز پیدا کوي نو زه کوم څه وایو ساوند باکس دی ولې کې صحیح شو دا سره د سټرکچر دی په ډیټیل باندې صحیح شو دلته کې دا سره شروع شوی دی د کم چې زموږ سره د فیرنکس اخرنه اند دا غزنه واخله او د کریکټ کارټیلیج پورې دا چې کوم پورشن دی دا ټوټل نه چاره دا ټوټل زموږ سره د لیرنکس دی شو البته پدې کې یو بل پارټ هم موجود دی چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي اپیګلاټس هغه ته ولې کېږي شو ځکه کوم وګور کنه کدل کې موږ سیمپل دل کې ډرکو کنه دل کې زموږ سره د کم چې زموږ سره د ټریکیا دا او کوم چې زموږ سره اسایفیګس دی دا دوانه سي دي دا دوانه یوزې دي دا دوانه سي دي دا یوزې دي صحیح شو نو دلته کې په دې لیرنکس کې دلته کې څه موجود دی دلته کې زموږ سره یو سټرکچر موجود دی چې هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي اپیګلاټس هغه ته ولې کېږي هغه ته ولې کېږي اپیګلاټس نو چې کله موږ ستېرو مطلب د کله چې موږ سکو فوډ هغه سوالوینګ دا کو کنه نو چې هغه د چرته لاړ شي هغه د ټریکیا ته لاړ شي د ټریکیا نه د منکو لو د پاره دلته کې څه موجود دی په دې کې یو سټرکچر موجود دی چې هغه ته موږ سوایو اپیګلاټس نو اپیګلاټس دې څه چلو کې کنه چې دا راشي دا د ټریکیا څخه د بند کې یا لیرنګ څخه د بند کې خوراک چرته لاړ شي هغه اسایفیګس ته لاړ شي نو دلته کې د اپیګلاټس هم موجود دی شو خجی بل بیا په دې په څه شروع کیږي دا چې کوم پیپ شروع کیږي د موږ سوایو د ته ولې کیږي ټریکیا د سوال کیږي ټریکیا اوس په دې ټریکیا کې دا خبره ساتي کنه چې دا د سن جوړ دی دا جوړ دی د کارټیلیج نه فیرنکس هم دا لیرنکس چې دی نو د کارټیلیج نه جوړ دی او دا ټریکیا چې کوم نو د کارټیلیج نه جوړ دی شو اوس په دې کې کارټیلیج په کوم شکل کې موجود دی دا سی شیپ په شکل کې سړي دا موجود دي سی شیپ رینګ په شکل کې سړي دا موجود دي یا انکمپلیټ رینګ په شکل کې سړي دا موجود دي دا کارټیلیج مطلب په دې فارم کې دا سړي زم سره په دې فارم کې صحیح دا زم سره په دې کې موجود دي په دې شکل کې صحیح شو خجی د کارټیلیج نه جوړ دی په دې کې د کارټیلیج سی شیپ رینګ څومره دی دا د 16 نوخ له 20 پورې کې دی شي د 16 نوخ له د 20 پورې کې دی شي او د دې ټریک یا چې کوم لینث دی نو هغه څومره کې دی شي هغه 11 سنټي میټر دی څومره دی 11 سنټي میټر دی د دې لینث صحیح شو د سن جوړ دی د کارټیلیج نه جوړ دی کارټیلیج په دې کې څنګه ارنج شي دي د سی شیپ په شکل کې په دې کې څه شي دی ارنج شي دي د سی شیپ کارټیلیج په دې کې څومره دی د 16 نوخ له 20 پورې او د دې لینث څومره دی هغه د زم سره 11 سنټي میټر څومره دی 11 سنټي میټر و د دې کار سره یو خو د دې دا کار دی کنه چې دا د ایر کنډکشن کوي دا څه کوي د ایر کنډکشن کوي مطلب ایر چتر راوړي د لیرکس نه چتر راوړي هغه راوړي برانکای ته او لنګس ته راوړي بیا څه شو بل د دې کار دی کنه چې دا څه کوي دا د دې ایر سره فردر واټر مالیکول څه کوي دا اډ کوي نو دا ایر څه شي د دې سره د موایست شي دا څه شي د موایست مطلب د دې سره نمی څه شي هغه میلو شي یو کار دا کوي بل پدې کې څه موجود دی پدې کې زموږ سره سپیشل ټایپ اف سیل موجود دي چې هغه ته څه ولګي کالمنار اپیتیلیل سیلز هغه ته ولګي کالمنار سیلیټډ اپیتیلیل سیلز هغه ته ولګي نو د دې کار سره د ډس پارټیکل او پیتوجن څخه هغه ټریپ کوي او هغه بهر ته وباسي سی چل کې وسره دا ډس پارټیکل او پیتوجن دا ټریپ کوي او د دې بهر ته وستو څخه کوشش کوي یا د ټوخي په مدد سره او یا د پرنجي په مدد سره صحیح شو بل پدې بس بیا څه شروع کیږي کله چې دا ټریکیا ختم شي دا ټریکیا ستر ډیوایډ کیږي ټو برانچز ته ډیوایډ کیږي نو دغه برانچونه تم غسوایو دې ته ویل کیږي برانکای دغه څه ویل کیږي برانکای دې ته ویل کیږي اوس دا برانکای کار دا دی کنه کپرس کوم د دې کمپوزیشن وګورو نو د څه په شان دی د ټریکیا په شان دی د برانکای چې کوم کمپوزیشن دی هغه چا په شان دی هغه د ټریکیا په شان دی مطلب ټریکیا هم د کارټیلیج نه جوړ دی او کوم چې زون سره برانکای د دم د سره جوړ دی د کارټیلیج نه جوړ دی صحیح شو
او د دې برانکای کار سره دا د ایر او کم چې په ټریکیا کې د ډیوایډ کې دوانو لنګس ځکه لنګس و دي کنه نو دا لنګس د دوانو د کم چې ایر دی دا د لنګس ته سو ډیوایډ کې دا د ټریکیا ډیوایډ کې شي نو دا ایر چې راشي نو سا د کم چې زو سره رائټ لنګ دی هغه ته لاړ شي او چې زو سره لیفټ لنګ دی هغه ته لاړ شي نو څه کې دا د ایر سکر ډیویژن کې دوانه لنګس ته شي بیا چې کله دا برانکای سره د فردر په برانچز کې ډیوایډ کیږي برانکای چې کله فردر په برانچز کې ډیوایډ کیږي نو د دې نه څه جوړیږي بیا د دې نه برانکیول جوړیږي د دې نه څه جوړیږي د دې نه بیا برانکیول جوړیږي خبره یې ساتي په برانکیول کې زوم سره کارټیلیج نشته نو مطلب د دې ډایمیټر څه کیږي هغه چینج کیږي په برانکیول کې زوم سره کارټیلیج نشته نو چې کارټیلیج نشته نو په دې وجه باندې د دې چې کوم ډایمیټر دی هغه څه کیږي هغه چینج کیږي او څنګه چینج کیږي دا په ایر باندې ډیپند کوي کپرس کا ایر سه هغه زیاتی نو د دې ډایمیټر سه هغه غټي او کا ایر سه هغه لګي د دې ډایمیټر بیا سه هغه لګي بیا سه شو او د دې کار سره د دې کار دا کنه چې دا په مکمل لنګس کې دا ایر سه کې دا ډیوایډ کوي په مکمل لنګ کې دا څه کوي دا د ایرو ډیوایډ کوي شو نو دا څه شو دا زم سره برانکیول شو و چې کله د برانکیول چې کله ختميږي په کوم ځای باندې نو الته کې سدي الته کې سیک لیک سټرکچر دی او دغه سیک لیک سټرکچر ته موږ سوایو دغه ته ولې کېږي الویولای دغه څه ولې کېږي د ته الویولای ویل کېږي او الویولای په اصل کې سره د زم سره اکچوال ریسپیریټری سرفیس دی سره اکچوال ریسپیریټری سرفیس دی نو کم ایر چې موږ انهیل کړی دی نو په دې خو زیاتره اکسیجن دی کنه اوس اکسیجن زموږ لپاره پکار دی نو چې کله لړ شي الویولای ته اول ته کې په بلډ کې سره کاربن ډای اکساید دی نو د الویولای نه دا کم چې اکسیجن ګیس ته د ډیفیوز شي کم ځای ته بلډ ته او د بلډ نه چې کم کاربن ډای اکساید ګیس ته هغه ډیفیوز شي چرته الویولای ته او الویولای بیا د ایر چرته راوړي برانکیولز ته برانکیولز برانکای لور کې برانکای ټریکیا لیرینګس لا لیرینګس پیرینګس لا او بیا دا ایر چې کوم دینو دا چرته راشي نیزل کیویټي او بیا نوز سره شي او د نوز په مده سره دا بیا د باډي نه بار شي هغه ایکسپل شي شو نو په دې لیکچر کې موږ څه خبر وکړه د هیومن ریسپیریټری سیستم خبره موږ چې باندې کې کم پارټس دي او د دې موږ د فنکشنز په اړه خبر وکړه صحیح شو ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به موږ د بریثینګ میکانیزم په اړه خبر کوو چې دا بریثینګ دا په کومه طریقه باندې کیږي مطلب دا ایر موږ څنګه په اسانه باندې انهیل کوو او دا کم ایر چې مطلب کم چې کاربن ډای اکساید ګیس دا څنګه موږ د لنګز نه دا بهر تر وباسو د نوز په ذریعہ باندې صحیح شو نو ان شاء الله بیا به د بریثینګ میکانیزم په اړه خبر کوو ثانک یو سو مچ او د نوټ جوړولو لپاره د دینه سکرین شاټ واخلئ